جبرائیل علیہ السلام ته الله فرمایل چې لاړ شه انقلب قضا و قضا دا فلانه چې څومره دا کلی دي دا ټول دا سره واړه په دې بل طرف باندې. جبرائیل علیہ السلام چې راغې په یو ګټ کې یو کس ناستو الله الله کول. جبرائیل علیہ السلام واپس چې کم دی راځي یا الله هلته خو یو کس داسې دی چې لم یعصک طرفة عین قط، هغه خو په ټول عمر کې د سترګو د رپ هم رمستا نافرماني نه ده کړې. د دې نه باندې د تقوا لوی مقام شته؟ مال جواب راکړه شته. د تقوا د دې نه زیات مقام شته چې یو انسان په خپل ټول زندګۍ کې په خپل ټول عمر کې د سترګو د رپ هم رم د الله نافرماني ونه کې شته دی؟ نشته. نو خدای هغه باندې هم راواړومه، دې کې خو هغه موجود دی. زما رب ورته فرمایي چې آو په هغه باندې د ټولو نه اول راواړوه. ولی وجه صدا حضور فرمائی چې رب لا یزال ورته فرمایل چې دا د په وړاندې باندې دا ټول نظام ګډ وډ دی او دا د الله جل جلاله بندگان په کوم طرف باندې روان دي. د وینه زما لین دغه نه دی، زما لین دا دی زه خو بدل خپل ذکر او اذکار کوم او زه خو لګیا یم عبادتونه کوم، ما خوړو نافرمانی کړې نه ده چې د په هغې باندې په دې تندي کې ګونج د سره نه دي راغلی او پریشانه شوی هم پرې نه دی یو لحظې لا. نو د ټولو نه اولې په ده باندې راواړه او بیا په دې نورو باندې راواړه. ځکه عزتمندو د دې زما جانان مبارک یو مثال ذکر کړی دی لکه کشتی ده او دوه چته ده او په هغې کې کسان لګیا دي سفر کوي، لاندې چت والا هم دي بر هم دي. لاندې چت په اوبو کې روان دی، بره چت چې دی هغه د اوبو د پاسه دی، سمندر کې سفر دی شروع دی. وی لاندې چت والا ته د اوبو ضرورت شو نو د بره والا ته وی چې مونږ اوبه پکار دي. نو دوی سره چونکې بره خو هغې خو په سمندر غاړه وه ور مرې کولاولی نه شو او بره چې کم دی راتلل نو دوی بره والا به ورله اوبه ورکولې چې دا والی اوبه چې بار بار ته غوښتې نو آخره کې د دې وتړه تنګ شو. دی ورته ویله که خپل کار هم دی ځان له تکړه شئ اوبه چې د کوم ځای نه راخلی نو راخلی. بس هغې کې یو کس لاندې د نر بچې شروع شوی دی او یو غټ ټبر ورسره او په دې کشتی باندې چې کوم دی د لاندې نه په کوم چت کې چې دی و په هغه چت کې په هغه دغه کې دغه یو طرف کې سورې شروع کړی دی چې دی بره تبر والا چې دی بره دغه والا او د تبر والا دا ډز ډز اورېدلي دي. نو دوی ورته وایي چې دا څه کوي؟ وایي چې یاره دا کشتی زه به څه به بار بار د تاسو نه اوبه راخلو دې کشتی کې به سورې وکړمه پوهېږئ پې د لاندې نه نو زه دا اوبه به پکې ډایرکټ راځي بس تاسو ته واړو وایو نه دا اوبه به زه د دې ځای نه ډایرکټ راخلمه. زما محبوب فرمایي که د بره والا او دا سړی منې که څوک یې منې که دا د تبر والا دا یې منې که خو صحیح ده او که منې نه که وی چې زمړه صحیح ده به تاسو ځان دپاره خپل کار کوئ او لګیا ته په تبر باندې خپل لاندې ځای چې کم دی څه کې لاندې چت سورې کوي نو بس سورې کا نو وی غر کېږي به یوازې لاندې که نه باندې به مسره غر کېږي، دواړه به غر کېږي. قربان زما د جانان مبارک چې کم دی د عقل او د علم او د فهم نشم چې الله د عقل او فکر د دانش او د حکمتونو سلی سے پیدا کړي یو کم سلی یوازې خپل جانان مبارک له ورکړي. په دې وجه باندې دا مه وایه چې فلانې غر کېږي غرق دي شي. پاکستان کې نظام مصطفی نشته نه دی وي زما خانقاه خو آباده ده هغې کې خو د جمعې مظلم بلا خلک راځي او خلک ډېر راځي زما لاس هم ښکلی ما ته څه ضرورت دی چې زه د بل چا پروا وساتمه چې زما دوه درې مریدان رانه مخکې رستم وي زما کیړی ما ته سموي زما ته ساده کومه په چا باندې چې زه چې کم دی دنیا ورانېږي دي دغې سره زمونږ کار نشته. زما محبوب فرمایي چې دغه په عذاب کې راځي ته به ورسره په سر کې په عذاب کې راځي. ځکه چې دغه غر کېږي دا مه وایه چې زه به ورسره غرق نه یم ما ته به په سر کې غر کېږي. ځکه عزتمندو حضور قبله امیر المجاهدین هغه صرف په خپل ذات کې چې کم دی هغه دغه نه وه کړی چې هغه د تقوا غر او هغه د اخلاص غر او په خپل کلي کې او په خپل خانقاه کې او په خپل جومات کې نه نه هغه میدان ته راوتلی او هغه د دغې امت غم هم کړی و پوهېږئ دې باندې او په حقیقت کې کړی و. نن عزتمندو یقین وکړئ زه دا څو ورځې چې کم دی د پاکستان د هغې باولنګر د هغې ګوټ نه راورسېدم چې کم دی سوات ته په هر ځای کې که ماشوم دی که مشر دی که کشر دی که د هرې طبقې سره تعلق ساتي ما یو ماحول ولیده د دومره اختلافاتو باوجود چې هر طرف ته د لبیک یا رسول الله صداګانې وې ما وې په هغې عظیم هستی په قبر د الله کروڑها رحمتونه نازل کی چې چا زما د محبوب علیه السلام د دین دپاره دومره کار وکړو چې الحمدلله نن د شرق نه غرب پورې کراچۍ نه خیبر پورې د هر طرف نه د لبیک یا رسول الله صداګانې پورته کېږي. ټول